رشتہ دار من رحیم، السلام علیکم، څنګه تاسو ښه خیریت دی؟ زمونږ ریډیو دلبر کې پولیس آن لائن پروګرام دی، هغه کې د پولیس او د عوامو ترمنځ چې کوم فاصله ده موږ کوشش دا کړو چې هغه موږ ختم کړو، او عوام چې دي پولیس سره ډایرکټ خپل مسئلې چې دي هغه شیر کول دي. د احسان شاه صاحب به انشاءالله زمونږ را روان پروګرام کې میلمه وي. د چارسدی سیټي ڈی سپی دی او ډیر نر انسان دی، ډیر بہادر انسان دی، ډیر روغ انسان دی. پړانګو سیټي او ترناب دا درې تاڼې دي ورسره. زه ما چې دا شان تکلاف سران چې دي دا زمونږ چارسدی له پکار دي، او خصوصي طور باندې سبا چې کوم یو مسله جوړه شوې ده، تریټ اوورال خیبر پختونخوا بلکې اوورال پاکستان کې تریټ الرټ دی، نو په هغه کې دغه شان افسران چې په کومو کومو ضلعو کې وي، نو زما په خیال هغه ضلعو ته انشاءالله تریټ نه وي. موږ عوامو له څه کول پکار دي؟ موږ عوامو له دا کول پکار دي چې پولیس سره په هر لحاظ سره چې دي نو مرسته وکړو، تعاون ورسره وکړو، او چې کوم شرپسند خلک دي چې کوم واړي چې امن چې دي نو هغه بدامنۍ ته واړي، نو هغه خلک چې دي نو هغه یو خو ډسکرج کړو، او د هغې خلکو خلاف چې دي هغه پولیس سره په هر ډګر باندې په هر ځای باندې وجود.